وصي اخوان وك پروردگارت خيرك يا الله توبا يا خيرك پروردگارت علیکم خان جی سنگل دے خیر دے طبیعتم سنگا دے وعلیکم السلام طبیعت خوبم دا پرون پشان دے نو خیر خوئی کنا خان جی الحمدللہ الحمدللہ دی خواش لگ دی خواش اللہ زو جوڑی تا سونه پی جن دما نو وخ می زکن پی دا پی جن مو دے سی انسان کنا اوہو خان جی ز فرحات خان یم تا سونه پی جنئی ولا چ انسان مجبوریاں زیات شو دی ٹینشن دی موبایلونو سره ٹینشن زیات شو بیخیلی ونیکو بیخیلی ونیکو او ستاسو پلار زما ډیر خوک مرګریو ډیر خوک کسو ډیر د مینې کسو درون سړیو خدای دی وبخي اخو ژوند دی څنګه بخي ژوند دی او که او زما مطلب دا دی چې ژوند دی نو ولي خلک د ژوند دی لپاره نو وایي چې خدای دی وبخي سید فرحات خان خدای دی وبخي پروردگار مو د ټول خدای پاک وبخي چرته دی پلارم چرته دی لمانځله تل دی مستتل دی نماز پړتای بیا چایګ خا خا منزله تلی بس بیا ورزمانو نه نه خدمت وایا د پلار دوست می خدمت وایا یره اوس تاسو ته بس خدمت سو اما بس ایمرجنسی و دلته سودا لراغلی ما بازار کې سو ټرک مخ سودا اډه کول می سودا می اغستا نو والا کنه سودا نه خود منی کوم نه سودا بس اغه سه ایمرجنسی و شولا خو خیر دې خبره نشته دو ورزما وسه خبره به دې خبره کې پټه خبره کوا اوهو بس وس د شرم خبره د کولې نشم بس دو ورزما سودا می اغستا ٹرک میں لوٹ کڑے دے خو بس لگڑی ری پیسی راتا کمی شوی ٹرک میں لوٹ کڑے دے خو بس لگڑی ری پیسی راتا کمی شوی نو دی کے دا شرم سا خبر دا خیر دے دا دا یو بل پکاری گو نا انسان خود یو بل پکاری گو نا سمر پیسی کمی او نا خان جی دا خبر دا بس دو ارزم بیا بشی چرتا نا نا بیا با می پلار خپشی بیا با ہوئی چیز ما مل گرے دا نام دا سلارو دی سر کمی دی بس التا کی میں ٹرک لوٹ کو اویا در روپے را سروی تا سپتا دن سبا دا بینکونم دیرا مسئلہ دا صرف دیر زر روپے پکی کمی شوی مڑا نا دا بینکون سم مسئلہ دا بس زبا دا درکم بلکل خو نا دیرا جیزو آما پریک دا ٹیلی پون کو ما ٹیلی پون نا مکوا مکوا نا موبیل مکوا ٹیلی پون سلک ازا سدا پارای ما یا پروردگار دا یو بل چی پکار شو نوالا بدا یو بل پکار شو آلتا خو پکاری گونا دا سمرا دی بس سمرا پا دیر شو دی کبولی کی یار جی تاسو پرې رځ ټلیفون کوم زه ټلیفون کوم کنه کور نو وز دک پیسې را غوړم تاسو سي تکلیف سره کاوي خاطر چې خپکهږي بس پرېګ نو خو نه لزه ته موال او تاسو ان شرم ولا دی ولا بیا مې پلار سوي ولا جی بس چې تاسو سوای نو بس خودم خوشال خو یار جی شرم را تخکاری خو بیا تاسو ته پته ده کنه نن سبا وخت ډیر خراب دی دې بار وخت نه دی بیا زه تاسو نظم دا زما روړ دی بس تاسو سره ضمانت ته تور باندې دلته کې ولاړی دلتا کې ودرې غدا لالا دې خپل کسته نه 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 انسان په ضمانت کې چې ته دغه زما تا باندې د بار ده رور دې بو ضرورا او تاسو خبره ټیک ده تاسو زما سره ډیر امداد وکړو په دې ایمرجنسی کې تاسو زما په کار را لای خو نه نه دا ګوره دا زما د پاره د شرم خبره ده زبې دواره کس نیم دې بس تاسو سره د ضمانت په تور باندې دلتا کې نو تکې ته زما د سجدا خو د قبر مړه دې خو شروره خزه ورزه بس زو ورزه مته دلته کې ودرېګه ها او غره د خپل کسته یریګه بالکل مخه او دا خانجی د خپل مرګره د زما د دوست مرګره زو ورځ مخه خودم خوشاله کا زو ورځ مې راځه السلام علیکم او صبر وخت کې برازي یرا بس سو ډیر وخت نه لګوم دا ضمانتی ما ودرولې او صرف 10 منټه کې زما بس او پر زر راځم څنګه چې په انسان باندې دا بد وخت نه راځي بس دک شانتي را روان يم تاسو غم مکوي دنیا په ادبار باندې کایم ده نو وخت چې ودبار ونکو بیا خو به بالکل دغه یا پروردگار دا خو ماکو دی ا د کډای ماکو نه تر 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 شه دا پروردگار او یې نه یې خدای پروردگار سم د ګرمای ماشه دی هر کا غټ ماشه دی ډیر غټ ماشه دغه دا رورا طبیعت دی خدای او او دماغ دی پزه دی نا طبیعت خدای او دماغ پزه نه دی الله دې خیر وکړي رورا مسلمانی او کلمه درځي نا اي تا خدای غره کچه مسلمانی اس کې نه اسه ټکی مګی که
دا چه لارو دا دی رورو او تی روری نا دا سی چند دی رورو مخدی اکتا چرتا او کنا خان دا پیسی خوی ستا پا مخ که یوڑی کنا او نو دی با واپس رازی نا لکزه پاو که والم او تیزی بواره نا تا خودی اغار کتا چه او دا غده دا واده ده کرده او او غده دشتا نا ای تا پروردگار غار دلتا بیا ملامت شوی ملامت شوی دیا سخ رو را موز که او موز دا پارا و دست که نا ای تا خده غار که ای تا خده تباک پس تا موز خو بیا نکی که تا خده غار که بخیر بخیر دو دست لگه منزو نکه زکا خود دعا نکه بلیگی تا دوست دعا کبوله شده خود یارو را دا پیسی خوستا پا مخ کی او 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 نو دا بطرا که نا لکستا مازغ خراب دی او او زدر باندر باندر کم نا نم با اولادی غر کدا بتا ما تاول نویلی ویکنه دا سره تا پیجندو او ولو چه تا پیجندو ما اولادی غر که دی بوس و پس رازی نا در باندر باندر کم اتا خدا غر که چه غر که زدر وای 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 زده په پاو کې ولم تا ما نه پیسې ته لید دې زر روپۍ را ده لاړ او ته یو نو خدای ته تا خدای مال څه ته په ما دې ولې را باندې کې زه خو نا دستا خاونده دستا خزده نا ایتا خده غرکا تا پروردگار تباکا دا تا پیجنی او تا پیجنی نا دا سشیشو وادم کرده او نکام کرده نا ایتا تباو برباد کا و په دا ژوند تاسو خدای ګډوډ کړ دا ځکه خو زه هم ښځه چې زلزلې در راسي وای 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 بچی م شته او د بچو مور شته نه نو دا بچی بیا د کومه نه راغه تاسو خدای تباه برباد نه کړه مونږ ځان سره ښویوی دا زرت لیوانه احکام او الکه سه لیوانه ما نه بس دماغم خانه خراب کم او تاله خانه خراب کم تاسو خدا غر کلا سکه وی سبل علا پتاسو وی مشر سچل لیمانه خوی ده مشر نکشر جوڑ کرو رجانا دا وای ته من تا دې خزه ته وای او ته خاون دی وای نه دا خو په ګډ وډو سر دي دواړه دا مت شي کی له ونی او ورګه ورګه ته پوسټ نه کوم تاسو له ونی او من ته له سپټال کی نه ولا تاسو خدای په واسه